د دې صورتونو درېمه فایده څه شوه؟ ګوره ما درته وو، یو خو د پیري دپاره دم شو، دویم د سرکشه شیطانانو دپاره دم شو، او درېمه فایده څه شوه؟ د کوډ او د سحر او د جادو دپاره هم دم شو. دا چې لولې رب العالمین به در باندې د جادو اثر نه کوي، د کوډ د اثر نه به خلاصې، د تعویز د اثر نه به خلاصې. دا یوه سان دم شو که څه ضرورت ده چې تور چیلې دې نه په اوږه کړم او څه به د هغه غرونو نه پورې غاړه ځې؟ ولې زه درته ځای نه ښیم، خو ماته پته ده یو دغر ته نه ښیم، خو یو جادوګر ماته معلوم و، یو تاویزګر، یو زنانه و تاویزګر. زمونږ هم ماشومانو دا ماشومان هر ځای ته ځي، واړو خو ماته اوس هم یاد دي. نو خلک به وله راتلل او په هغه ورځو کې به په 50 روپۍ او په 60 او په 100 روپۍ خلکو له تاویز کوم. هغه چل ما معلوم کړو، ځکه چې عام زنانه به لاړې نه هغې به وې وی کټ کې سادر پروت وي ښه مدېدار ښکلې اوا صفا سادر، او وی دا ښځم کینی چې په چا تاویز یې غم کینی، او وی نا ګانه د بره نه تاویز پکې راوغورځي، تاویز کې نه ګوډاګې جوړي او پکې ستنې منې منډلې. وګوره که نه دا رمانې تاویز شوی دی، نو د خلکو به یقین راغی چې دې کوټه کې خواړه څوک شته دی نه، دا تاویز د کوم ځای نه راپرېوت. نو ما زه خو ماشوم ور ننوتم، هغه غلا مې معلومه کړه، دې چغې راپسې ووهلې، خو هغه هر څه مې ولیدل. هغه په دیوال کې سوری کړو سوری، او د پلاستک پیپې پکې ښود. نو دا د هغې طرف نه به ورته یو انسان هغې ودرولې، نو چې هغه تاویز به په هغه پیپ کې کېښود، نو پوکې به یې ورکړ، نو ټف به شو دې کټ ته به راپرېوت. نو ښځې خو پښتانه وایي خفه کېږي دې نه، دا ښځې وایي که پوه دی نه وي څه چل به یې کوه، نورو پسې نه ویم، نور پې تاسو خپله ښه پوهېږي، بیا ما سره جګړې کوي، راځي راپسې کور ته. کوړه ده او جادو دی او صاحبه تاویز راباندې چا کړی دی، لوی مصیبت جوړ، او چې ورشې څه چل شوی دی تا باندې چا کوډه کړې ده. د یو ببر سرې ښځه ده، توره غټ غټ ویښتي دی، او ښه درنه ښځه راغې در باندې کوډه کړې ده، او ستاسو د کور نه نور خاطه طرف ته اوسېږي. نو اوس نور خاطه طرف ته خو په زنانو کې خامخا بعضې وخت کې زنانه چې سر ګمندي کړې نه ببرې، او بعضې ښځې خامخا تورې هم وي غټې هم وي. نو بس کله په یو شک کوي دا راباندې پلانکی کوډه کړې ده، کله په بل شک کوي دا راباندې پلانکی کوډه کړې ده، نو دښمني والا بیا پیدا کړي، جګړه والا جوړه کړي، او تعویز دی بعضې خلک ورې داسې هم کوي، تا ته به وایي تعویز در باندې چا کړی لاړ شه، او ستا د پلار د قبر سر وکنه والته به تعویز پروت وي، هغه دا ظالم په خپله تلې هلته یې خښ کړي، یو ته ورشې نو بس به راوباسې تعویز. نو پوره یقین راشي، وګوره که زما د پلار اوس د پلار د قبر سر سره تعویز څه کار دی. او دا د ګینټګر کې ما اورېدلي، لیدي مې نه دي خو اورېدلي مې دي، دا ګینټګر نه ده، دا سپلو دا بازار څه دی موچي لاله بشیر صاحب، ما اورېدلي چې دغلته کې دا خرڅېږي وي بازار، دا ځي دا تعویزګر او دا غځی نه راوړي. خدای ته وګوره، د الله په کتاب تعویز حق دی بالکل، تعویز نه مونږ انکار نه کوو. د بیمارو دپاره که یو سړی بیمار وي، هغه یو آیت د قرآن حکیم څوک ولیکي ساخت ورته وایي، او هغه اصولوي او بې اوس کې نو فایده شته. یو انسان دی هغه بیمار دی، مشکات شریف کې یو حدیث دی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با صحابہ کرام ہوتے ہو دم خو بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم کدا وائے. یو صحابی فرمائی وی دما اغا ما شمان چے اغیب دا آیت ویل شو زکا پا عربی خو اغیب ویدل، نو یغی تا بمی دا دم اخو نا اغیب دا لستو پدن بے چفکو، او کم ما شمان چے اغیب دا دم نشو زدکولے وی دا ما پا کاغذ باندیو لکا ابا مولا راغون کو پا غارا کی بمورتا واچر. نو زم زمون پختانه خو پاربه نه پوي زم ما شومان په مثال دي دار به جوي دا کزين چې ما شوم پاغه زمانه کې پاربه نه پوي دا او زمون لوي خلک هم پاربه نه مشران هم نه پويږي. نو کې یو سړی تعویز اولي کې د نظر د پارا مثلا، یا د بیماره د پارا، یا د بل تکلیف د پارا، او په غاړه کې سو کوه چي خو یار هغه تعویز کې دا الله نمونه مثلا، یا د قران حکیم آیاتونه پکې غلط الفاظ پکې نه، او دام ستا یقینی چی جوڑاون کی دا تعویز دن جوڑولو والا سوک تے دا اللہ لوی ذات تے، نو اس قباحت پکی نشتے تعویز لکھلے شے غاڑی تا چولے شے یو خپی تک ور تعویز وانا چے دا
داره بعض خلکی تعویز بو کی ماشوم له بخپې ته واچي ویدارې ماشوم د خپې ته واچو یدا خدای بدبخت کړه الله نوم دی پکې لیکلی نه خپې پورې مکه طرف کې لیکي او ماشومان خو متیازم کې اند الله په نوم متیازي ورل داره لوی ګناه پی ته بناچه بل سارو ته ګوره تعویز پغاړه کې وانه چې ځکه دې کې اکثر د الله نوم لیکي نه هغه ساروی خو بیا په متیازو کې مرې راکېږي سارو له ډوډۍ دم کا ګوړه والا دم کا هغه پې وخوره الله به فایده ورته ورسوي نو که صحیح طریقې باندې ساخت ولیکلی چې زموږ مولوي صاحب د الله تعالی وبخي هغه به خلکو لیکل رب العالمین به شفا ورکوله خو هغه به ورسره یو ټکې وی ګورې که ستاسو جایز هغه یو واقع بیان کړی و دا ډوم دیوبند په دې کابرو کې یو مشر عالم وی هغه له یو سړی راغی ورته وی چې ما له تعویز ولیکي سر مې خوږېږي نو هغه ورته وی چې یاره اوس ما له خو تعویز نه راځي وینه ما له به ته خامخا لیکي نو هغه تعویز یې وله ولیکه او په هغې کاغذ کې وله ولیکل مې جانته نهي مانته نهي زه پوهېږم نه او دی اوس نه مني هغه والا کاغذ بند کا او هغه والا ورکړه چې ورې که سر کې هغه ځوړن که هغه هلک خدای پاک جوړ کړه د هغه بیمار یې خو چې چا به سر خوږېده ای پلان کې سره تعویز دې راوړی تعویز به ټوپۍ کې کېښود الله به جوړ کړه دې مولانا صاحب پخپله چېته په سر در چې په سر یې دل شو سر یې نه خوږېد نه څه کېده بعض نیم سیرې غوندې دل شو وی یاره پلان کې سره یو تعویز دی هغې سره سر ښه کېږي وی تاسو راوړی چېراوی چې هغه سر کې هغه تعویز کېښود د ده په خدای پاک سر جوړ نو دې مولیانو په ذهن کې اوسوچې چې را شه دا دې تعویز سره خو الله تعالی فایده راکړه ګورې شفا ورکوونکی الله دی را شه ویې سپړه چې چل خو دې زده کړو چې دې کې څه دي چې ویې سپړ دوم د ده تعویز او پکې لیکلي مې جانتا نهي اور یې مانتا نهي زه پوهېږم نه او دې مني نه ګوره هغه خپل توازو دی هغه عاجزي شوه او د هغه هغه عقیده شوره دا عاجزي شوه رب العالمین به شفا ورکړه مولوي صاحب دې الله تعالی وبخښي هغه به یو ټکې وي هغه به وي چې سړی ناجوړه شي نو درې کاره دې کوي یو کار خو دا کوي چې دم درود دې استعمالوي یا ساخت شو یا دم شو یا د ښه تعویز چې هغه د قرآن په آیاتو باندې یا د الله په نومونو باندې مشتمل یو دا کوه دویم خیرات کوه صدقه او دریم دا دی چې علاج کوه نو چې علاج کې و هغه به وایي د مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه والد صاحب وو د مولانا زکریا صاحب سری دا په خدای له اعمال چې لیکلی تبلیغي نصاب د ده والد صاحب ډیر لوی حکیم وو ډیر زبردست حکیم وو نو دا هغه یو دم وو هغه چې به چا باندې دم چفکو نو دا الفاظ یې په آخر کې پکې وی نو مولوي صاحب بم وی خلکو ته وی دا دم په ځان چفکه وی وی چې کله دارو خورئ که نه نو دا به عقیده نه ساتئ چې دا دارو ما جوړی دارو خو څوک نه شي جوړولی جوړونکي څوک دی الله د دارو کې شفا خو الله چي په دې ساخ کې او په تعویز کې شفا الله تعالی چي موثر حقیقي رب العالمین دی نو وی چې دارو اچي نو دا دم پی چوپکاو په ګولو چې هر خر او ډاکټر هر دو برابر او جوړونکی الله زو ډاکټرانو مخکې ونه وایه ګوره خر او ډاکټر هر دو برابر دا د مولانا زکریا صاحب د والد صاحب دم جوړونکی الله دا حقیقت دی لوی ډاکټر بی لوی ډاکټر بی او لوی سپیشلیست بی خو چې پخپله ناجوړه شي بعضې وخت یې پلار ناجوړه شي ښځه ناجوړه شي بچی ناجوړه شي د مخکې ته سا خیږي بیا د ده نه هغه ډاکټري ختمې د حیوان په منځل یې داسې ده که نه ده دا خو چې الله وغواړي د ده په لاس کې شفا واچي په دارو کې شفا واچي خو چې الله ونه غواړي څه نه شي کوي دا خو هسې یو لطیفه مې درته وایي نو دې تعویزونو باندې او په دې قصو پیسو دا کوډګه دا کوډ والا سحر والا تعویزونه درته یادو په دې یقین مساته چې ته عالم له لاړ شه یو نیک انسان له لاړ شه نو که تعویز دې پکار وي ما له تعویز وکړه یا په ما دم واچوه هغې کې څه فایده مې هغه سړی چې هغه